ډیر وختونه زموږ سره په ورځ کې داسې چې په هغې کې مونږ ډېرې زیاتې نیکۍ ګټلی شو او خپل الله ته پې ځان نږدې کولی شو. دا وختونه زموږ نه تېرېږي او زموږ په دې باندې څه پروا نه. دا وختونه مونږ نه داسې تېر شي چې دا مونږ وخوړی شو، زموږ وخت ضایع شي او زموږ عمر په هغې کې تېر شي خو مونږ په هغې کې څه فایده ونه کړو. وجه څه ده؟ یو وجه دا ده چې هغه غفلت په مونږ او تاسو باندې راغلی دی. انسان چې کله غافل شي نو بیا داسې مواقعو ته او داسې وختونو ته د هغې سوچ نه راشي. دا وړه وختونه چې کوم دا مختصر دا خو به سړي ته د سره نه وخت نه ښکاري چې دا دې کې هم دا څه کولی شو. مونږ او تاسو 15 منټه که یو چا ته انتظار کوو په دې کې مونږ او تاسو ډېر خیرونه جمع کولی شو. که یو ځای کې ګاډي ته ولاړ یو د ګاډي انتظار کوو په دې کې هم ډېر څه کولی شو. او داسې ډېر وختونه دي چې هغه مونږ او تاسو که دا لږ وختونه 15 او 10 منټه راجمع کړو نو د دې نه ګنټه 2-3 ګنټې په ورځ کې جوړېږي چې مونږ او تاسو ضایع کوو. ځکه د الله پیغمبر مونږ او تاسو ته صحابه کرامو ته تنبیه به ورکوله وخت په وخت باندې. یو ځای کې صحابه کرامو ته وایي تاسو د دې نه عاجز یې چې یو سړی په ورځ کې 1000 نیکیانې وګټي او 1000 ګناهونه د سړي معاف شي. او 1000 څه دا خو په دې حدیث کې دي چې دا ته دا اعمال کې نو په ورځ کې په لکونو په کروڑونو نیکیانې ته ګټلی شي. اوس که دا چېرته پیسې وې که نه او داسې ریال او ډالر وې نو بیا خو هر سړي به په دې کې کوشش کوو. خو نیکي چې کومه تا ته په آخرت کې فایده در رسوي او د الله عز وجل په نسبت باندې هغه ستا درجې اوچتوي، د دې نه موږ او تاسو غافله کېږو. دا جانب زموږ ډېر کمزوره شوی دی د دین او مادي جانب زموږ او ستاسو دې له موږ زور ورکړی دی. نو ځکه ورته د الله پیغمبر ویلي ولې تاسو عاجز یې چې په ورځ کې 1000 نیکۍ وګټئ او 1000 ګناهونه دې معاف شي. یو صحابي ورته وایي د الله پیغمبره څنګه په ورځ کې 1000 نیکۍ وګټو؟ یو نیکي ډېر غټ شی دی چې د سړي سره او بیا 1000 نیکۍ ګټل. د الله پیغمبر ورته وایي که غواړئ چې په ورځ کې دې 1000 نیکۍ وګټئ او 1000 ګناهونه دې معاف شي نو څه به کې؟ یسبحو 100 تسبیحه. ورځ کې به 100 ځل سبحان الله. دا کار اسان دی که ګران دی؟ څومره وخت به په دې باندې ولګي؟ داسې معمولي وخت به پې ستا ولګي او هغه وختونه چې هغه تا د هسې په خبرو باندې او هسې په یو سوچ کې چې سړی لاړ شي او چې واپس راځي هغه ځان ته سوچ کوي چې څه سوچ کې تلم په دې کې 10 منټه 15 منټه لګېدلي په دې کې هم ته دا کولی شي په دې وختونو کې. او څه به وشي؟ یحط عنه لرې به شي د دې انسان، الله به یې ته لرې کړي. 1000 ګناهونه د انسان نه لرې کېږي. ته وګوره دې عمل ته وګوره چې زړه ته سکون راولي، راحت راولي، زړه ته اطمینان راولي او زړه دې خوشحالوي. هغه د رب العالمین سره رابطه ده او د الله عز وجل ذکر کول دي. انسان خلاصوي د غمونو نه، د زړه غمونه ختموي. اذکار او د الله سره تعلق د زړه غمونه، پریشانۍ، ټینشنونه دې ختموي. د دې نه موږ تاسو غافله یو. او دا هغه نیکیانې دي چې یو سړی کوي نو 100 ځل دې وکړئ، 100 ځل دې سبحان الله وویل او 1000 نیکۍ دې ته میلاو شو. هغه څنګه؟ دا خبره زده کړه. الله په قرآن کې وایي والحسنة من جاء بالحسنة فله 10 امثال. څوک چې یو نیکي وکړي د هغه 10 چند هغه ته میلاویږي. نو تا 100 ځل سبحان الله ویل او 1000 نیکۍ دې ته میلاو شو. 100 ځل دې سبحان الله ویل او 1000 ګناهونه دې معاف شو. هغه څنګه؟ یو نیکي په 10 ده نو ته 10 له ضرب ورکړه په 100 کې دا 1000 نیکۍ شو. نو 1000 نیکۍ دې ته میلاو شو او 1000 ګناهونه دې معاف شو. بیا چې څومره ته دا وې څومره چې وې الله به تعالی اجر درکوي. او دا مقطع که غواړې چې په دې کې اجر سره ځان شریک د مخکې ملګرو سره نشر کا او خلکو ته ورسوه نو په دې به هم تا ته الله اجر درکړي او ستا به یو قسم دعوت وشي او چې څوک هم ذکر کوي او د دې مقطع نه فایده اخلي تا ته به الله اجر درکوي.